حجي بسم الله الرحمن الرحیم زه هدایت رحمان اوتی یو بل بیا استاد خدمت حاضر ما نن موږ سره دامن کمیټې چیرمن سید کمال شاه بادشاہ موجود دی سید کمال شاه بادشاہ ستار محتاج دی سید کمال شاه بادشاہ نه صرف د پاکستان یو پارټی د زوړ وخت سټوډنټ لیډر پاتې شوی دی صوبائی مرکزی سطح باندې د هغې هغې لیډنګ کړی دی او سید کمال شاه بادشاہ واحد دا شخصیت دی چې د د جیل او د هغه صحبتونه هم برداشت کړي دي سختۍ برداشت کړي په سټوډنټ لایف کې د ده ژوند چې د هغه جد مسلسل سره تړلی دی د متوسط طبقې سره تعلق ساتي او دې لګیا دی د معاشره کې چې کوم خامې دي معاشره کې چې کوم جرائم دي د هغې د خاتمې لپاره امن جرګه چې کوم سید کمال شاه بادشاہ مخکې دا کوو چې مرکزي چیرمین دی د هغې پلیټفارم نه لګیا دی خپل ملګرو سره چې هغې تعداد معاشره زرګونه لکونو کې دی په ټوله صوبه کې دا امن جرګې شاخونه چې خواړه دي بادشاہ صاحب سره به تپوس کوو د صوبې امن و امان حوالې سره د مردان امن و امان حوالې سره چې کوم احمد زاده شهید په ملاکنډ کې راشي هغې حوالې سره بیا د دې یو سوچ دی چې هغه مردان کې ریهبلیټیشن سنټر بم کلاوي نو هغې حوالې سره به خبره کوو بادشاہ صاحب طرف ته ځو او بادشاہ صاحب ته په خپل پروګرام خوش آمدید وایو او بادشاہ صاحب تاسو راته وایئ چې یاره صوبه کې چې کوم امن و امان حوالات صورتحال دی دې وخت کې ستاسو گہری نظر دی باندې نو د هغې څه دی او بیا مردان ته بادشاہ صاحب د صوبې چې کوم امن و امان حوالات دې حوالې سره موږ سره خپل خیالات او احساسات شیر کړي بسم الله الرحمن الرحیم زه د مردان ټی وی د انتظامی او خاص کر بیا د زموږ سینئر جرنلسٹ ہدایت الرحمان خان ہوتی ډیر زیات مشکور ما چې دی د همیش پشان بیا یو پیرا خپل کاوشونو وکړو او موږ له دعوت راکو دلته په دې پروګرام کې د ناستې نو زه دا ګڼم چې دلته په دې صبح کې کوم سوال چې تاسو وکړو د امن و امان د حالات په حواله باندې نو د امن و امان د خرابېدو یا دلته چې کوم اوس سچویشن د صورتحال دی نو دوه خبرې دي زه به په هغې خبرو کوم یو خو دغه دی چې دا تیرو ورځو کې د دې ملیټنسی خاص کر بیا په دې قبایلي علاقو کې په ملکن ډویژن کې کومه خبره خوره شوې وه او بیا تاسو وکتل چې ټولې دنیا په هغې باندې چې کوم دی غږ پورته کړه آواز اوچت کړه او بیا موږ لکه په هغې باندې چې کوم دی د خپل جرګې د طرف هم زموږ یو رد عمل و لای عمل و موږ هم پرې خبره کړې وه خو زه دا ګڼم چې دوه قسمه مسلې دي دلته زموږ په پښتونخوا کې یو دغه کومه غیر روایتي دلته د امن و امان کومه خبره یا کومه د ملیټنسی سره تعلق ساتي کومه چې د عسکریت پسندۍ سره تعلق ساتي نو په هغې باندې به زه خبره وکړم چې هغه ډېرې خبرې دي خو زموږ د فارن پالیسۍ سره تعلق ساتي زموږ په ګاونډي هیواد کې افغانستان کې چې کوم صورت حال دی د هغې په وجه باندې دلته دا د امن و امان د حالت ښکته او بره کیږي خو زه به پوره تفصیلي خبره دلته چې کوم غیر روایتي بدامنی ده او کومه چې کوم زموږ دلته په دې صوبه کې خاص کر د پولیس سره چې کوم تعلق ساتي کرایمز یا مطلب دا زموږ د پښتنو چې کوم غیر روایتي دښمنۍ ترپګنې دي دلته کلینګ کیږي دلته چې کوم دی په وړو وړو ایشوز باندې زموږ پښتانه یو بل وژني نو دغه مسله دلته په دې صوبه کې یو پیرا بیا لږه زیاته شوې ده او یو څو ضلع خو داسې دي چې په هغې کې دا ډېر زیات انتهایي تشویشناک صورت حال دی په هغې کې زموږ مردان دی په هغې کې صوابه ده په هغې کې پیخور چونکې غټ خار دی نو هلته ټول نه سوا دغه د بدامنۍ دا کومه زموږ د روایتي بدامنۍ چې ده دغه ډېره زیاته شوې ده او دې سلسله کې د امن جرګې کوم موقف چې دی هغه دا دی چې موږ دا ګڼو چې دې کې کوم عوامل دي نو په دغه فیکټرس کې عواملو کې ټول غټ عمل چې کوم دی هغه دا دی چې دغه مخنیوي لپاره زموږ د صوبې د پولیس کم فورس دی تقریبا 1,00,000 زموږ د صوبې فورس دی او دغه فورس زموږ د په ضلعو کې چې زموږ کم ڈی پی اوز دي ایس ڈی پی اوز دي او تاڼې دي د هغې په ذریعه باندې د دې هغه مانیټرنګ کیږي هغه ټیکلنګ کیږي د دې په ذریعه باندې نو په دې صوبه کې زما خپل خیال دا دی کیدی شي ما سره ډېر خلک اتفاق ونکړي خو کله نه چې په دې صوبه کې لکه دا اوس کوم موجوده حکومت چې دی دا 10 کاله ټینور به دی روان اکتوبر کې برابر شي نو دې چې کله راغلي دي نو زه دا ګڼم چې دلته په دې صوبه کې د امن و امان حالت او نورې ډېرې خبرې خو دې ډایرکټ کومه خبره زه کول غواړم هغه دا ده چې د کرپشن په وجه باندې دلته په دې پولیس کې چې د برنواله لاندې پورې کوم فیکټر دی
نو دغه پوجه باندې د پټانو کې دغه خبر ده بلکې موږ خوده پورې ورو چې کم په لوی سطح باندې په ضلعو کې کم ڈی پی اوس پوسټ کې پای کې د کرپشن فیکٹر دغه ذمہ داری ډایرکټ زمو پای جی پی باندې ورځي کی نو زه دا د خپل طرفه سجست کوم صوبې کمانډر دی دا زه سجست کوم ما زم جاتا چې دغه په دغه زمونږ زبا دا الزام لګول دا آسانم دا او د ټول غټ شي چې مې الزام او تنقید خو زبا تعمیری ڈی پی او چې کوم دی کی بګار چې باندې ایگزیکټلی جی زبا تعمیری تنقید وکم د نه پاره چې اصلاح دی شي اغه له پکار دی زمونږ کم ما زم جات چې کم ای جی پی چې دی چې اغه په ضلعو کې کم ڈی پی او پوسټ کړیا نو هغه پکار دی چې هغه د هغه اباؤٹ وګوري ماضی وګوري هغه فایل وګوري هغه کیریئر وګوري د هغه مخکني کارکردګي وګوري نو کم از کم زه دا ګڼم چې د آی جی پی په لیول باندې دلته کم زموږ په صوبه کې د پولیس کم چیف دی نو هغه د خپل کار صحیح طریقې سره وکړي نو په ضلعو کې چې ڈی پی او ټکی او بیا د ڈی پی او د لاندې چې کوم دی په سرکلو کې ڈی ایس پی ګانی ڈی ایس پی ګانی چې هغه ټکی بیا په تاڼو کې چې کوم دی ایس ایچ اوز لکه د مردان متعلق په زده خبرو کوم او دا زه ما دویم ځل دی ستاسو دی ستاسو دا کوم مردان ټی وی چې دی د دې په حواله دا ډېر زیات مشهور مې دا خبره بیا تاسو مال موقع راکړه زه بیا کوم دا خبره چې دلته په مردان کې اوس ریسنتلی نوې چې کوم ڈی پی او راغلی دی نو داغه گوش گزار کول غواړم دلته د ار پی او چې ما بدلی ګنڈاپور داغه گوش گزار کول غواړم چې دلته په مردان کې په تاڼو کې و دې اته دی لسو پورې تقریبا سب انسپکټران دي انسپکټران دي او هغه دا پنځم ڈی پی او شو چې هغه زمونږ دا ڈی پی او صاحبان دی رالی او دوی اړه اړه دوی تاڼې نه بوزي زبا خټه کې استعمال کوم خلنه ما مطلب دا نه دی پولیس والا ټرمینالوجي خا خا غي ته وځ پکمه کې سپګلینګ کیږي پکمه کې چې کم دی کرپشن ډېر زیاتی پکمه کې چې کم دی مظلومان سره منشیات دا فیکٹر دی ډېر زیات نو زه دا سجست کوم د لاندې زمونږ د مردان د امن ومن په والا خبره ده د نوې زمونږ کومو سي ډي پي او راغله ما خلې جګینن چارج واغښت او دا یو پروفیشنل سړی دی او دا مخکې کارکردګي نه په پنجاب کې زیاته نوکری د کړې د پیښور کې اس پی اپریشن پاتې شوی دی او دا دې متعلق موږ ته رپورټ سي چې کرپشن او د خبرو سره چې کوم دی د دې تعلق ډېر نیټ کلین سړی دی نو زه د ته داویم چې د سره په دفتر کې چې کوم دا او ایس آی ناشته نو دا ټول مس ګایډنس دا د او ایس آی کوي دغه او ایس آی کوم نوی افسر چې راشي ډی پی او چې هغه هغه ته پته نه لیست جوړ کړي او دا په پیسو کوي دا او ایس آی چې دی پیسې دي د کم سب انسپکټر انسپکټران چې دی پوسټ کوي په تاڼو کې کم لیست جوړ کړي نو هغه نه هغه ډی پی او نه خبر چې دا نو دا او ایس آی په تاڼو کې چې کوم دی رائټ فرام محرر دا محرر نواله دا مرزاګان وسنور اسسټنټان دا ټول په ضلع کې په مردان کې زموږ ډېر خلک ټیک ټاک سب انسپکټران خبر دی زموږ دا ماشه د تاسو په پوره دی باندې د نظر واچو احمد زاده شهید والي سره دا امن جرګي دا جوړي بس هغه خبر را نو ختم شو دی والي سره امن جرګي سرو پلی کړ دی اوس اخري پانی څه پکار محمد زاده تاسو ته پته په 8 نومبر 2021 کې په ساکوټ کې کوم جرایم پېښې دي کم چې منشیاتو کار کو هغه د مخنیوي لپاره اواز چته خبره کوله هغه جرم پېښه هغه شهید کو منګه پسخاکوټ کې پنځم میاشت مسلسل درنه وکړي پنځم میاشت موږ مسلسل مظاهره وکړي پنځم میاشت موږ جدوجہد وکړو او محمد زاده چې کله شهید شو په 8 نومبر 2021 نو په 9 نومبر موږ سره چې کوم دی دغه ځکه یو مقامی ایم پی ای پیر مشاور او د پیښور نو ایم پی ای راغلی فضل الهی هغه یو شپږ نکاتي معاهده هغه موږ سره وکړه پای کې ډېرې خبرې دي پوره تفصیل به چې کوم دی بیا په بل موقع جوړ معاهده هغه معاهده اوسه پوره چې کوم دی تر سره شوې نه ده بیا موږ لګېدو موږ په ټوله صوبه کې چې کوم دی د انصاف غوښتو لپاره او د شپږو نقطو د عملي کولو لپاره په ټوله صوبه کې موږ یو تحریک وچلو احتجاج موږ وکړو دلته په مردان کې په پیښور کې په منګوره کې په چارسدا صوابه خو نن صورتحال دا دی چې په صوبه کې دی وخت کې ما چې وختي کوم خبر وکړه کوم حکومت ته نو ډېرې خبرې دي خو د محمد زاده په دې مسله کې شهید موږ سره چې کوم دی د صوبې حکومت ډېر زیاتې وکړو بالکل موږ سره ځلې انتظامي موږ سره دغه دوه ایم پی ایګان هغې لیکلې رټن موږ سره اوس هم پرته ده اوس زموږ پلان دا دی چې د محمد زاده شهید
کم برسی چې دا 8 نومبر داغه دا شهادت کم ورځ چې مونږ به دلته مناوو او په هغه کې به مونږ دلته په مردان کې مناوو دا هغه مناولو زموږ د مردان بنیادی وجه دا ده چې په هغه کې به زمونږ ټولې شوبې تنظیمونه دا منځرګي او په هغه کې به مونږ فیوچر لائن آف ایکشن تیارو او زما ان شاء الله خدای یقین دی چې محمد زاده شهید د 8 نومبر 2021 تا کم مونږ حساب وختو کم خبره کوله مونږ درول نه دا هغه مسله ان منس کې مونږ دیکھیے انٹرپشن کر دی اس چونکہ پہ ملک کے حالات بیاد آگے بات تھا پہ 19 مارچ پہ آل تھا ساکوٹ کی شکم آل تھا فائرنگ ہو شو پہ دردہ باندھے لاٹھی چارج ہو گرفتار ہو شو بیا اور پسی پہ اپریل کے عمران خان حکومت ختم شو بیا پہ ملک کی شکم دی غیر یقینی صورت حال چکم اس میں چلے گی تاکہ پہنچا منگا دیز اللہ بیا دارے 8 نومبر باندھے منگا دا اسلام آباد دل تنور مطلب پلین جو کڑے جی انصاف وختو دراصل دا سیدھا جی تاسو کو رہے دلتا دے منشیات و استعمال دے زیاد چھوی دے او پٹرول پاکستان کو پزرگون و ریبیلیٹیشن سینٹر دی ہو ما سے وائے دے سو چاہ پہ اسلام آباد کی ریہیب سینٹر ہے چاہی سٹیٹ آف دا آرٹ علاج کئی او علاج خد ہے خود دلتا زمان پری صبح کے منگا ٹول ریبیلیٹیشن سینٹر وزٹ کری دی دلتا منگا ڈیر میں کمی محسوس کو چھ سٹیٹ آف دا آرٹ ریبیلیٹیشن سینٹر نشتا نو پا مردان کے انشاءاللہ منگا منجر گیدہ پلین کری دی چھ منگا دا گئے سٹیٹ آف دا آرٹ ریبیلیٹیشن سینٹر پا منگا کرا ہو او پا دے کے با منگا چھ